جرګو کې صرف د مشرانو پټی ښکاري، هغه نو پټی پکې نه ښکاري کوم چې د سورې په سور تنور کې لکه د خشاک سوزي. جرم چا کړی او درته سوخی دي؟ قتل روح کړی او سوکی خور که سروار د ټوپۍ مالکی او سزا د لوپټی میرمن ته ملاویږي، دا لا کم دستور دی. دا دستور خو نه د الله په کلام کې شته او نه د پیغمبر په حدیثو کې. ارمان میں پزڑگی کی دم دو دے دغا یو ارمان میں پزڑگی کی دم دو دے کاشت زماوے کاشت زماوے سداستاوے ارمان دے ارمان وخت داغ جنکو پخپو کے بدنامے کو گروگان سے کھا چاہیے چستا ہوں تے پیسے میرا اب بے پختو گھر ہے تب توپے خاون چکرے دل پتی پاسے تشی کو ولے نا بڑا پکار دی چھو توپے کھو سکی ادا مل مل تپس تپس چھو چھو کھوڑے مچھا سڑے ماں اور اولیات خاطر میں نہ کہیں چت زماوے زبداسی خوارو زار نوے جونب می پدار نوے چت زماوے زبداسی خوارو زار نوے جونب می پدار نوے پوی شم چی ارمانی پدریا دا ڈوبے دو چرگان چوک تا با چرتا تلی جنے تا با کتلی حلتا چپا یو چرگا بان چاڑا راک کلے کیگی گنا بلے دا بغاوت نارے نوئی زیم بندی بان زد حالاتو زولنو کیم بھولی پسلگو کیم بہو اوٹیو نگی دا دستر بابا بہو اوٹیو نگی چیدے بیو سرم کی ظلم کیگی چوک با کمڈا نزبلی بہارا نگی انسانانو کی نا باغ کارخانو کی راضی کم کارخان چھ طول عمر مختار افری کچاری ماتا دا پتاوے چته پکا مې کم دا سما په لمن لګیدلې دا هی غوي سنتي نو ما په خوستا په مړې باندې زور کړې کاش بابا چې د سکول نو مخ کې مونږ په خلکو خدا سوچ کولې چې د سکول نو پس څه په بیرې شو خو په مې فوري شو
نور د خدای سغواړي چې د مارغه په ځای ول خدای او سیف لا سره زه خو راغلم ستا پر بسمه کاړه ملي وانه دا بستانه سیبه ته د پلار یې وګوله ته ټوله نه او په داسې بدل کې واچو چې چون دې پکې سوزور شو